اسلام علیکم دا پروگرام چې د پولیا باره کې تاسو لپاره پیښ کول غواړم د مقصد دا دی چې پاکستان چې دی دا موږ څنګه د پولیو نه پاکو او د پولیو چې کوم مرض دی دینا زموږ چې کوم ماشومان دي هغه موږ څنګه بچ کول شو دی باره کې په پروگرام کې به خبره کوم ما سره موجود دی ډاکټر سایما عابد دا پریزیدنت دی پبلک هیلت اسوسییشن خیبر پختونخوا او موږ سره زمونږ نمائنده په خبر کې چې کوم دی نیوز وان عظمت ګل صاحب دی دواړو ته هر کله ویو جی ډاکټر صاحب تاسو نه خبره شروع کوو دا راته وی چې د پولیو څه سم مرض دی د څه قسم مرض دی چې زمونږ چې کم ویورز دی هغه ته پته ولګي د مرض باره کې بسم الله الرحمن الرحیم ټول نه مخ کې کوستا سو ډیره مهرباني چې زرا وخت ما بیا چې کوم دا یو ماشوم نه بلتا یو کس نه بل کس ته لګي تش دا نه چې دا ماشومان افیکټ کوي بلکې دا مشرانه مې افیکټ کولی شي 90% کیسز کې چې کوم یو دی خلک کیریئر شي او دا غي کې دا ډیزیز هغه چې کوم یو دی پته نه لګي علامات او بٹ اغا کسان چې کوم دی اغا نور کسانو ته دا ډیزیز سپریډ کولی شي دا فیک اورل روټ په ثرو سپریډ کیږي مطلب دا دی چې ښه بوس ښه خوراک چې صحیح صفا شوی نه وي اغا خوراک چې کس اوخري یا لاسونه ښایي یا مطلب پراپر هایجین نه وي سراونډینګز کې اغا چې کوم دی اغا چې مینټین نه شوی نو دا غي د لاس بیا داسې چل کیږي چې اغا ماشوم اغا وایرس چې باډی کې انجست کینو اغه د لاس بیا چې کوم یو دی دا غي باډي متاثر کیږي د دې جسم متاثر کیږي سپیشلی چې کوم یو دی لګز متاثر کیږي نو دا چې کوم یو دی پیرالایز شي او دا د پیرالیسس چې کوم یو دی دا معذوري چې کوم یو دی دا پورا عمر لپاره دا نه یی چې دا ټکې دی شي نو دا لګ ډیر انفارمیشن دا سه جنریټ دا انفارمیشن دی چې ټول لګا انډرستانډ کول شي دا راته وی چې دا تاسو لګ ویل چې دا داسې پلاویږي یو کس نه بل کس تا نو د دې واسټ چې کم د غي سپریډ یا غسنګ کیږي زمونږ علاقو کې کلو کې داسې پوجا کیږي جی هغه چې ما تاسو ته ویلو کنه چې دا وایرل ډیزیز دی چې څنګه کورونا وایرس دی دا یو کس نه بل کس تا ډیر تیز سره لګي هم دا شانته چې کم یو دی پولیو هم وایرل ډیزیز دی بالکل هم دا شانته دی خو دغه چې څنګه کورونا کې مونږه دا اوریدلې چې بای دا ګنګې سره لګي صفائی کمی سره لګي یا هایجین چې مونږه مینټین نه کوو خپل صفائی خیال نه ساتو دغه خوراک چې خاص طور په صحیح کوک شوی نه وي صحیح جوړ شوی نه وي ښه وبو کې جوړ شوی یا صحیح پراپر لکه کوکینګ دغه سم نه شوی یا وبو چې کمی دی هغه شیدلې نه دا ټول شیزونه په دې سره دینه علاوه چې کمی دی هغه ایمونیټی کمی چې کمی وي ماشوم کې اگر ډیر زیات امپورټنت نو دا ماشومان چې دی دل لپاره افیکټ کیږي ډیر زیات چې دا غي ایمونیټی مطلب دا چې قوت مدافعیت چې دی هغه کې دومره زیات نه چې هغه ریزست کول شي دا وایرس هم دا څه دی بالکل دا خبره ده ځکه چې تاسو ته مو ویل چې یو څو کسانو کې خدا تش کیریئر زی کنه خو یو څو ماشومانو کې دا پورا فل فلج پیرالیسس کوي مازوري کوي او پورا عمر لپاره دا مازوري کی هغه ماشومان کم وی چې هغه ته فورن مازوري کیږي هغه ماشومان هغه چې هغه کې امینیټی کم ٹھیک شو امینیټی کم یو ماشومانو کې کم امینیټی هغه ماشومان کې کمی چې کمی او لکه داسې انټی نیټل کیر چې مدر نه شوي او هغه مور کمزوري هغه داسې کمزور ماشوم پیدا کوي بیا چې کمی د خپل فیډ ول نه ورکي خپل پې ول نه ورکي بیا چې کمی د هغه سلور میاشتو شو هغه ته پراپر ویننګ نه ورکي یا وی ته خوراک صحیح نه لويږي صحیح دی هغه بیلنس ډایټ ولا نه ورکي او هغه لیټ ویننګ شروع کوي هغه ماشومان نه صحیح خوراک نه ورکي هغه ما ماشوم چې دی کمزور لګ لوی شي او هغه ماشوم چې کم یو دی صفائی انوایرنمنت دغه صفا نه ټیک شو هایجین صفا نه بیا ایمونایزیشن نه شوه دا ټیک اجازه چې کم یو مونږ لګاو غي ته بیا ټیک اجازه نه شوه دا پولیو کمپینز چې بار بار کیږي د دې هم دا مقصد دی چې کوم یو ماشومان ویکسینیټ نه شوی او ماغه ویکسینیشن او چې هغه کې ایمونیټی ډیولپ شي د ډیزیز په خلاف خاص طور په پولیو په خلاف چې کوم یو ماشومان چې کوم ماشومان ټول شوی کنه د کی چې کوم یو ماشومان بیا ویکسینیشن نه پاتې شي هغه ماشوم چې کوم یو بیا پرونی پولیو بالکل بالکل ٹھیک دی دا راته وای چې د پولیو نه مطلب دا چې د دې سه علاج مشتا یا یو ځل چې یو ماشوم چې دی هغه افیکټډ شي هغه ته دا مرض چې ولګي نو دا هغه بیا علاج چې دی هغه مشکل شي
جی بالکل دی کې استاسو خبره دا داسې پیرالیسس دی دا داسې مزوري دی چې یو ځل ماشوم مزور شي بیا نشي ټیک کېدی نو دغه خو ټولو نه امپورټنت خبره ده لکه نور ډیزیز په مقابله کې دا ټولو نه ځکه ویری لیتل ډیر خطرناک مرض دی ځکه چې یو ځل ماشوم مزور شي بیا نه ټیک کېږي مونږ لکه چې کوم یو ټایم کې پاکستان جوړ شوی هغه ټایم کې تاسو خلکو نه اورئ چې هر یو ګلی محلے کې هر یو کورونو سره یو نه یو پولیو مریض به ٹھیک شو دغه خپې بشل شي وی هغه به د پوره کور والا لپاره به یو مصیبت وو ٹھیک شو هغه لپاره یو کمپلشن هغه لپاره چې کوم یو دی د غربت یو بل ذریعہ وا بیا چې کله نه دا پولیو پروگرام شروع شوی دی او تاسو وګورئ تاسو ته الحمدلله هغه کسان نه ملاوي نو دیکھیے ڈیر زیات ایفرٹس دی ڈیر محرکات تھی چی مونگا ڈیر زیات ڈاکٹران پکے انوالو دی اگا چھے کمیو دے اور ڈیر محنت پکے شوی دی اور دا پولیو ورکرز چھے کور پا کور گرزی نو ڈیر زیات یو کمبائن ایفرٹ تھی پورا دنیا نے پولیو ختم شوی دے تشو دو کنٹریز کے پاتے دے یو افغانستان دے یو مونگ یو دا زیم چھے دا بیسکس چھے دی دا زمونگ چھے کم اور دن دی زمونگ چھے کم ویورز دی خاص کر چې کورونو کې چې زمون چې کم دغه دی مطلب دی چې خواتین دی خزه دی اغه ته پته لګي مدرس ته خاص کر چې دی مرز نه بچکول لپاره د پولیو ډراپس چې دی یا د چې کم کمپین شروع کیږي مختلف علاقو کې ډیسټریکټس کې کلو کې او بیا مطلب دی چې مختلف علاقو کې دا ډیر ضروری دی چې ماشومان ته د پولیو ډراپس چې دی دا ورکول شي دا راته وایي چې جی زمون کم علاقے چی دی زیادہ تر افیکٹڈ خاص کر زمون کے پی کے کے او دا بلوچستان چ کم رول ایریاز دی جی بالکل ہاں جی دیکھی ٹولو نے مکھ کو زستا سو دا دا کوسچن پنچ کم یو دے اغاز ایڈریس کول وارد اگے کی دا دے چ کم یو مدد دی کنا نو اگے تا زما ډیر زیات خاص تے چ تاسو خپل دا ماشومان چ کم یو دی ائی تا تاسو پولیو ویکسینیشن خامخا کرے تاسو پولیو ویکسینیشن خبر نه لا دے ماشومان ہوتا تا سو اقبل نور نہ بیماریاں نو بچ کو لپارا چی کمیو دے ویکسینیشن بام کرے اور دا ډیر زیات ضروری دے گورے دے کے چے یو ویکسین ہم تا سو پری دے نو اگا بیا دا غی امپلیکیشنز تا سو پخپل گورے دا دے تا سو بیا نتائج پخپل گورے چا اگا ماشوم تا بیا شرے ہوشی ای تا سبل تکلیف شروع شی مطلب دا ویکسینیشن چی کمیو دے دا تا سو ماشومان لپارا دے او دغه یو عمر یغه عمر چې تیر شي کنه بیا د دې دونه فائدہ نه وي صحیح دی نو دا پولیو ویکسین شو یا نور ویکسینیشن شو دا ټول ویکسین سکول پکار دی ها جی تاسو دویم پارت چې کوم دی هغه د کوشن تاسو کین یو ریپیټ دټ چې کوم علاقو کې دا ډیر زیات دي جی اخا جی ها دا چې کوم یو علاقو کې زیات دي دا چې اوس کې سراوت دي دا بلوچستان کې راوت دي لکه اوس 2021 کې چې زمونږه پاکستان کې الحمدلله تش یو کیس رپورٹ شوی دی اور ددی دا مطلب دی 2021 کی چې کم یو دی یو کیس رپورٹ شوی دی اور دا چې کم یو دی کنا ددی دا وجہ دا چې دی کې ډیر زیات ایفورټس انوالو دی ٹھیک دی دا بلوچستان کې دی یا خیبر پختونخوا کې جوړ هغه کې 2021 کې وګوره نو دی کے پی کے چتا سو اوگرے نو کے پی کے زمونگا چکم یو علاقے دیر زیاد سفر کی گیا ہمیشہ اغا لکی مروتی اغا کرا کی اغا دا سے ڈی آئی خان دغا علاقے چے زمونگا دی دا دیر زیاد سفر کی گیا التا دیر معشومان چے آگئی تا بیا پولیو کی گیا نو دغا ریزنز دیر چے دا صفائی دا پاکی خیال خلق دونا پروانا کئی او بیا چے کم یو دی التا لگ دا تعلیم ہم دا سے مسکنسپشن ہم دی دا خلقوں کے بدگمانی دا سے اپاگانے بالکل ٹھیک دادا مس پرسپشن باندې مونږ خبره مخ کې دې پروگرام کې بکاو عظمت خان تاسو ته आवाज درځي جی بالکل आवाज راځي وایي عظمت خان ما ته دا وایي چې زمونږ چې کوم علاقې دي خاص کر دا کې پی کې کې اوس پورې التا چې دغه نا اکا دوکا دا پولیو کیسه شدیدا مونږ چې کم تیر کالو یا غنه مخ کې کم مطلب دی چې وخوا وخت کې دا کیسونه چې دي دا راتلل نو دی بنیادی وجہ سے دا تاسو سره معلومات دی جی وحید صاحب ډیر مننه دا کمی علاقے چې زیات تر دلته متاثر دي آی کې خیبر ضلع خیبر دا بنو دا لکمروت شمالي وزیرستان جنوبی وزیرستان او پیښور دې کې بنیادی وجہ دا افغانستان نه کوم کډوال دلته راځي دا وی ماشومان ته
روغتون کې په بارډر باندې کوم پوینټس دي په هغه پوینټس باندې دلته کې پولیو تقریبا ورکول کیږي او بعض کډوال داسې دي چې هغه د دې مخالفیا کوي او پټ راشي دلته کې او هغوی بیا دلته د هغوی وایرس تقسیم شي دغه تقسیم د وجې نه زمونږ د خیبر پښتونخوا بعضې علاقو کې دا وایرس بیا غور شي او زمونږ خپل ماشومان د هغې نه متاثره شي پاکستان کے مخ تراغلی اور سخت کال صرف یو کیس کے تعلق بلوچستان سره دی کیونکہ خیبر پختونخوا کے بداش ضلعوں کے تراغل نہ سخت اقدامات کی گی پولیس کرا پول اوور کر ہم خپل قانون باندھے خپل ځان پروا نه ساتي او الته کام رسی او مشمانو تا دا پول او تاسو ورکی تون کې د دې د وجه نازل تقریبا پټو کا کې سخت کال څه قسمه دا سه دا پول مرض نه تا نظر اغلی دا درې مهم چې کومو اغه د پارا تقریبا سلوي زرا پولیس اهلکار تعینات کړی شو او تقریبا د دې زو نه سیوا پولیو کې موږ هم جوړ شو تقریبا د خیبر پښتونخوا د پولیو پروګرام د طرفه به هڅه لاک بچو ته تقریبا دا پولیو تاسو ورکول شو د دې نه علاوه دا روان چې کوم مهم دی په اگست کې ای کې هم د دې لپاره مکمل ګامونه پورته کړی شو دي او دی وحید وایي دا دا مطلب دا چې زمونږ چې کوم ګورنمنټس دی فیډرل لیول باندې او د صوبایي لیول باندې چې کوم زمونږ حکومتونه دي هغه ډیر زیات سیریس دا ایشو چې دا پولیو والا دا خشت دا دلته بر یو دغه اخلو بریک بالو ناظرین او دین پس واپس راځو نو دی باندې خبره جاری ساتو بریک نه بعد مونږ سره پات شي پروگرام کې بیا تاسو ته هر کله ویو دا پروگرام چې د پولیو باره کې تاسو لپاره پیښ کول لګیا او د مقصد دا چې پاکستان نه پولیو چې د خاتمه او شی همیشه لپاره موږ سره موجود دي سایما ډاکټر سایما عابد صاحب هغه پریزیدنت دی پبلک هیلث اسوسییشن کے پی کے او عظمت ګل زمونږ بیرو چیف دی پیښور کې ډاکټر صاحب زه به تاسو نه دا تاسو کوم چې دا پولیو چې کوم کترې دا چې کوم میډیسن دوائی چې دا دې بارے کې ډیر زیات غلط خبرې چې دي دا عوام کې خلکو چې دي دا غکړې دي مطلب یې چې پلاو کړې دي او دوائی چې دا یا خدا خلی او بوې دي کې یا دا کترې چې دي دا انسان لپاره نقصان دی دي خاص کر چې هغه کله لوی شي نو دا قوت چې دي یا دا غا چې کم دا غا دي سترنت چې دي ختم شي او قسم قسم بیماریان چې دي هغه دې ډراپس نه پیدا کیږي دې بارے کې لګتا سو وای کا پولیو کمپین چې لانچ شوی دی یکا تاسو وګورئ چې زمونږ پاسټ کې چې سونم کمپیننګ شوی دی ویکسینز په حوالے سره یا جنرل ویکسینز په حوالے سره نو هغه کې یو نه سو داسې کسانې چې هغه داسې افغانې خوري یا بیا چې د مسکنسپشن یا بدګمانیانې کوي دا ویکسینز په حوالے سره دا شروع نه د جی چې موږ کله نه ورکوټیو نه غي ټایم کې هم دا و چې دا جی توانایي ختمه یا بچی بندي یا دا غشان مس کنسپشن ډیر زیات دي او تاسو وګورئ زموږ د جنریشن ماشاالله اوس هم 5-5 چې جی 8-8 ماشومان دي سدې کې اس مس کنسپشن والا خبره نه ده دا بالکل سیف دي دا ویکسین چې کم دي او دا ډیر زیات لکه اپروved ریسرچ پر ثرو او نور چې کم دي د دې دې باندې ډیر ټیسټونه شوی او فائنلی چې کوم دې دا ویریفای کیږي چې دا بالکل سیف دی ماشومان یوز کولای شي ځکه دا استعمالېږي ځکه چې دونه په لوی پیمانه باندې چې ماشومانو نه ویکسین ورکړي نو دې کې کس خطرې خبرې نو دا خو ډیر لوی یو غټ سکینډل جوړیږي دې کې اسم نشته دا بالکل سیف دی ماشومانو لپاره د غوي صحت لپاره مونږ هم سکلې دې تاسو هم سکلې دې او ماشاالله موږ ټیک ټاک ژوند دی الحمدلله دا راته وایي چې دا کله مهم شروع شي دا کمپین شروع شي نو دا ولې مونږ بار بار دایو چې جی دا کترې چې د ماشومان
چې یو ځل هغه خشته نو بیا هم تاسو به هغې له به دا قطرې به ورکوئ دا ولې ضروري ده جی؟ دا جی دا سائنٹیفیکلی ڈریون سٹریٹجیز ہی مطلب دا دے چے دے باندے ڈیر سوچ شوی دے باندے ریسرچ شوی دے باندے ویکسینولوجسٹ کی نی اور دے باندے ڈسکشن ہو کی چے یو ماشوم تا سونا ویکسین ڈوزز پکار دے سونا زل پکار دی اور لگا چے دونا لوئے پیمانے باندے چے دا کمپینز چلی گی نو کم یو طریقے سر با ماشومانو تا ویکسین ملاوے دل پکار دے نو آگا پا بیسز باندے دا ویکسین ڈیزائن شوی پلان شوی حج لپارا یا ایون فار دا ورک ویزا نو اغی تا بدا ہو چی بھئی تا صبح زان سر بدا پولیو سرٹیفکیٹ پر اوڑی نو دار اتا ہوئی ڈاکٹر صاحب چی کم زوان خلقی اغی باند سمرا افیکٹوی دا میڈیسن ولې چې موسلی خو چې ده د 5 کالو نه لاندې چې کم ماشومان یې اغیل ده دغه دوايي چې ده دا ورکولي جی بالکل دا چې کوم دي دا ټول نه مکه خو دا لګ وانت دا کریکشن کول غواړم چې دا میډیسن نه ده دا ویکسین ده اوس ګوره دا میډیسن او ویکسین کې رزما کو دا اسمان فرق دی ویکسین چې کوم دا پریونشن دی میډیسن چې کوم دی یو زی سوشل علاج دی ٹھیک شو تاسو کوم معنا ما پښ مو زموږ په شانتي لکه پوي کې ځکه چې دا میډیا ډیر غټ رول دی تاسو چې کوم یو انفارمیشن خلکو ته ورکړ دی آی ریلی اپریشیټ یور افورتس نو هغه کې چې کوم یو دا ویکسین چې مشرانو ته ورکړي یا کشرانو د دې دوه درې قسمونه دي یو آی پی وی دی او پی وی دی یو چې کوم دی اورلی ورکړي پلی پترو او یو چې کوم دی انجیکټیبلز دی نو چې کوم یو طریقې سره هم ورکوي خو فائدہ رسي جسم ته څه نقصان نه ځکه چې دا کو ډډ وایرس یا ډډ ویکسین زی چې کوم یو چې څنګه د کووډ دی هغه په شان ته چې دی نقصان نه رسي دا جی ٹھیک شو جی عظمت ګول ماته دا وایي جی چې مونږ د پیښور کې قتل یو تقریبا کالو شو یا دینم زیات شي یو یو ځای کې ماشومان چې دی هغه ویډیو چې دی داسې جوړ کړی او چا چې بای دا ماشومان له چکل دغه ور کړل شو دا پولیو ویکسین چې دا نو هغه چې دی پکټ باندې لاندې هغه اوس هم لیدو نو هغه داسې دی یو دغه ډرامې جوړ کړی او چې خدا نه خواسته هغه چې دی هغه افیکټیو دی یا مرشیو دی داسې نو دا دا قسمه چې کم خلق دی دی مقابلہ سنگا کولی شی سڑے معاشرے کی جی وحید سے با راکم پیخ جیسا سجادہ کلا آغا کو کری پلانٹیٹ پیخ آوا آغا دا اسکول استاد اور دا اسکول پرنسپل دا ماشومان کو یکڑو سنگا تاس پر دا پولیو دا اساس کی در کلی جتا سبا پا تکون بانے پر یوز ہے آغا شو بیا کلا پا میڈیا بانے سوشل میڈیا بانے رالا نو بار وقت مقامی انتظامیوں پولیس آل تلالت کله دا مشومان انویسټیګیټ کول نو مشومان په خپل دا وویل چې دا مونږه خپل پرنسپل او دا په کلو استادانو او مونږ باندې هیڅ څه نه نو دا استادان چې دی دا پرنسپل او دا استادان دا خو پړ لیکه خلک دی دی ته خو بکار دی چې دا د کلو کې د محلو کې او عوام لا مشومان لا مور پلار چې دی اغیله سم تربیت ورکی دا څه قسم تربیت دی وحید صاحب چونکہ دا تربیت دیر پکار دا ہو چیز دی خلاف دی مهم چلولی ہوئی چونکہ آغا دا پولی استاز کے ورکولو خلاف آغا استازام تلیو دا ہوئی خلاف بیا کاروائی ہوش ہوئی اور ہوئی بیا پا باقیدہ سو گا اعلانو نا اکلو جیسے مونگ با آئندہ دا پارا دا سے کسما دا مونگ بس غلط تہمی ہوا دا غیر ہو جینا مونگ دا کلو جگہ چیز مونگ دا سکول ٹیم چې ودا اورالو زمون د سکول ټیم خرابیو دا وی دا وجه نمونګه دا ډرامې او په داوی خلاف چې کله بیا سخت کار کاروای او شوینو او وی بیا په غالل او په پرکامرن کې خپل سیستم او غلطي واغې او منله او به وی چې اندر لپاره به مونږ دې کې خپل اغاهې ورکو او مشمان ته کوم څه چې دا ورکړې مونږ په خپل او تر سره مرګي او ماشاءالله ال اوس ال ته په هغه بڑا ډیر سیمه کې استادان چې څومره استادان دي مور پلا دې په خپل پولیو ټیمونو سره درځي کور په کور او خپل په خپل او تاسو ورته خپل کې اوی تو نو پویا اوی غلط دې ګرځي او دغه د وژنې د ته خرابلې و او دغه خلاف څه کله کار وي او شنو دغه مخنیوي هم په دغه طریقه وشو او سلتا او باقاعده توګه هر څه کې هر جمعه کې هر خپل کې هر کور کې استادان په خپل ګرځي او ماشومان ته داسې ورته ځکه چې د دغه دغه وژنې په دغه علاقه کې تر اوسه پورې داسې قسمه څه په خنډ راغلي او نه د پولیو سره مرز مخته راغلي دي
ٹھیک شو جی ڈاکٹر صاحب دا دا چکم ٹرینڈ دی داخل کچھ کم پرسپشنز دی دا سنگ ٹیک کول شی سڑے یو خدا دی چی ایجوکیٹڈ چی کم ایجوکیٹڈ خلق نہ دی نو آکے دا معاشرے کم کسان دی چی دا غی رول ڈیر زیات امپورٹنٹ دے ڈیر ضروری دا چی آغی دا خلق پوئے کی دا چی دی دیتا بیہیویئر چینج کمیونیکیشن وی او دے کے دا جی او ڈیر لوئے پروسس دے لگا ڈیر لینتھی پروسس دے دا ٹائم علی نو دے کے ڈیر زیادہ امپورٹنٹ دے چے زمونگا چے کلو کپ لیول کے کم یو خلق ایجوکیٹڈ ندی خو دے ار ویری کنیکٹڈ دے اگا چے کم دے یو بل سرا تعلق ساتھی یو بل سرا حجرو کے کینی پاسی یو بل سرا ڈسکشن کئی دغی خزم یو بل سرا کینی اور ڈیر زیادہ خام خادی تا یو ملاوی گی نو اگا کنڈیشنز کے چے پکار دے چے اگا ال تا چے کم یو کار کئی چے کم یو سٹریٹیجی کار کئی چے کم یو طریقہ کار کئی اگا دا دے چے اگا خلق تا اوتھینٹک انفارمیشن ورکول ڈیر زیادہ ضروری دے لیکن چے صحیح معلومات ورتا ورکول ضروری دے چے دا غی مازگون آغا مسکنسپشن ختم شی نو آغا چے کم یو دے ام آغا دا بیسٹ تھنگ دا بہترین طریقہ ام دا غا کی دادا چے یو کس یا چے کم یو انفلوینسری چے کم یو التا دا مولانا صاحبی یا التا چے کم یو دا غی سیاسی شخصیتی یا چے کم یو دے دا التا مذہبی کسانی یا چے کم یو چے سنگا عظمت صاحب ویلو چے التا غا ٹیچرانو کسا چے نو پکار دے چے ٹیچرز چے کم یو دے دے افیکٹیو رول پلے کولے شی آ کسانو سر کینی پاسیو آگئی تا آتھینٹک انفارمیشن ورکی آئی تا ہوئی چے دے کنی نقصان نشتا سکا چے دا چے کم یو مسکنسپشن آف آگا نیچے جنریٹ کی آگا لیک آف انفارمیشن لیک آف ایجوکیشن دے بیا چے التا کم یو ریڈیو یا ٹی وی چینلز چے التا تلے شی اخبارونا الیکٹرانک پرنٹ میڈیا آئی تا پکار دے چے اپر رول ہم لگ پلے کی بلکہ زکو بار بار دا غویم چے میڈیا ڈیر غٹ رول دے اس پورے دے آئی ہیو پلیڈ دے بیسٹ رول سو فار نو اس آخری چے کمیو دا کالونا دی چے کمیو کے مونگا ڈیر نزدے ہی ہوں چے پاکستان نا چے کمیو دے پولیو ختم شی ای کے دا پکار دی چے مونگا ٹول کسان چے کمیو دے ایزا کچے سنگا چے سنگا مونگا اپل کووڈ کے رول پلے کرے ہو اور زمونگا دا درے پیکس چے ہو آگئی کے مونگا ڈیر افیکٹیو رول ادا کرے دے ہم آگا شانتے مونگا ٹول یوزیش ہوں یا استازان یا ٹیچران یا ڈاکٹران یا مولانا صاحب اسلامی چے کمیو انفلوئنسرز دی آغا یا چے کمیو دی گلی محلے کے چکم یو کونسلران یا چکم دے ایم این اے شو ایم پی اے شو دا ٹول چکم دے ددی دا ٹول رول دے یو یونٹی یعنی پبلک لیڈرز چ سمرا دی اگئی چ سیاست دان دی چ اگئی امام مسجد دے یا استادان دی دا ٹول چ دی اگئی غن شین بینے بو دے پلے ا رول نو غنا پس چ دے خلق کو باندے دے بڑے غٹ اثر پر پریوسی یو بل دغه باخلو دما باخلو دلتا بریک بالو او بریک نه بعد چې دی پروگرام چې دی هغه به بیا جاری ساتو موږ سره پاتې شي پروگرام کې بیا تاسو ته هر کله ویو بریک نه بعد او مونږ خبره کوو په پولیو باندې د دې مقصد دا دی چې پاکستان د پولیو نه مونږ څنګه پاک کوو او د پاکستان نه دا مرچ دی دا همیشه لپاره دې خاتمه وشي مونږ سره موجود دی پروگرام کې ډاکټر آسما عابد صاحب او عظمت ګل صاحب عظمت صاحب ماته دا وایي جی چې دا علما کرام خبره وکړو ډاکټر صاحب نو تاسو څه وایي چې علما خو ډیر امپورټنټ رول یې خاص کر زمونږ چې کوم بیک روډ ایریاز دی او دا کلو کې خو ډیر زیات دا امام مسجد چې دی هغه باندې خلک چې دی ډیر زیات دغه انحصار کوي نو تاسو څه وایئ دې باره کې جی وہی سے بالکل دا ډیر ښه خبره ده چې علما کرام څنګه هغه په جمعه کې ناشتي او خلکو ته کوم اویرنس آگاهي ورکوي دا وی دی یو اعلان سره په علاقه کې پولیو ورکر ته ډیر زیات اسانی راځي کیونکہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا فدے حقلہ خان خان حکم دا علماء کرام سرات تقریباً میاش مخ کی ملاقات کرو پرائے کی دا پولیو دا ظاہر حوالے کرا ہوئی تھا ہدایت اور کلو اور داغی دا وجنا دا پولیو ور کرتا پر پور پور وقتک بانے ڈیر رجیتا آسانی مخی کرا جیتا کہ علماء کرام دا خلق تا رانا سی
داغ درانا په وجه باندې چې خلکو ته وایي چې د پولیو د اساس تاسو خپلو ماشومانو ته ورکړئ، نو چې کوم انکاري والدین دي، کوم انکاري مور پلار دي، هغوی هم بیا د هغې د وجې نه خپل ماشومانو ته پولیو څاڅکي ورکوي، ځکه چې د ملا خبره زموږ لپاره اخري خبرې، ځکه چې د حضور صلی الله علیه وسلم وینا ده چې زما نه پس پر دا مولیان ستاسو آگاہی کئی تک سب اسلام خوزن کئی داغی روج نہ سن کے منگا پختانی ہو گیا اسلام سر اڈیر زیاد دمو لگاو دے دمولا اور دمولا شکم منگ کا وینا ہی داغ پاگے بانے بیا منگ مکمل تو گوانے عمل تو نزار دے وجہ نہ علاقہ کے جماعت دمولا دیر اہم کردار دے علماء کرام چکم گورنمنٹ چکم کسانی دا حکومت چکم کسانی خاص کر دا پولیو چې کوم ټیمز دي زموږ صوبه کې یا په ډیسټریکټ لیول باندې هغه ته بکار دی بیا چې کم چې زموږ علما دي یا مشایخ دي یا مطلب چې امام مسجد دی هغه سره د مهم نه مخکې یو کوآرډینیشن او کې یو انفارمیشن چې دی هغه ډیسمینیټ کی تاسو وې عظمت صاحب جی بالکل تاسو ته د نه مخکې مو چې زموږ غفیب پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان تقریبا میاش مخکې داسې علماء کرامو سره ملاقات کړی او تم کې لاندې چې کوم د پولیو په پروګرام کوآرډینیټر کې یا ضلع په سطح دي صوبه په سطح دي بیا د تحصیل په سطح دي هغوی ته هم دا هدایت جاری کړو چې په سطحي پتو باندې تازمیا سے پتو باندې چې یاره تاسو کوم نو دا افیکټیو دا افیکټیو والا یې کنه چې کله مطلب دی چې یو هفته پس تاسو مهم شروع کوي نو هفته مخکې یا سورج مخکې چې دی هغوی سره ملاقات وشي او هغوی دا پیغام چې دی په لوډ سپیکر باندې خپل مطلب دا چې مساجد نه خلکو تور سي جی بالکل وحید سے کوم دغه شان دي کیږي اوس په هر تحصیل په هر کلی کې په هر غلې کې علماء کرام سره باقاعده توګه ملاقاتونه کیږي او علماء کرام بیا په جمعه کې ټول چې کوم جمع د جمع نه پس کوم دوی راځي نه پس په باقاعده توګه یانو نه کوي او دا وایي چې د پولیو ټیمونو سره مرسته وکړي ځکه چې د پولیو ټیمونو کې زیات تر کردار کې تم دي زیات تر قرباني کې تم ده او لیډی هیلت ورکر او سکیورټی فورسز ورته ځکه چې لیډی هیلت ورکر کور تر کور په کور دي کور په کور ونو نو دي او ماشومان ته داسې ورته نو وي دا په کله کور ته ونو نو دي نو ډېر سخت تکلیف نه او وي خو دا غي به وځي دا وي کور ته ورځي او ماشومان ټیک شو ډاکټر سایما ټیک شو جی ډاکټر سایما ماته دا وایي جی چې دا چې کوم پولیو ورکرز دي اغي میلی یا فیمیلی سمرا ٹرین بکار دی چی اغی ٹرینی یو خدا دے چی اغی خپل کار سمو کی یو دا دے چی خلق بیا چی کلا دی پا کرونو تو ورشی مور پلارو سرا ملاو شی یا مشرانو سرا نو اغی سرا دا سے خبرو کی چی اغی پا موقع باندیم کنوینس شی وہی بھائی دا تا ستا سو کوششن چی کمی دے دیر زیاد ریلیونٹ دے اور زمین چی دس از دا نیڈ آف دا آر لکا ټول خو به رستو راځي خو ټول نه مخکې چې کمی دی هغه پولیو ورکر دی ځکه چې پولیو ورکر زمونږ د ټولو نمائنده ده هغه چې یو کور ته ورشي نو هلته چې کمی د هغوی کوشچنز آنسر پراپرلی ورکول د هغوی ته صحیح نالج ترانسمیټ کول ترانسفر کول او د هغوی لکه تسلی کول چې کمی دی دا د پولیو ورکر کار دی نو د هغوی پوره پوره ټریننګ خو کیږي خو بیا هم د دې زمیم چې کمیونیکیشن نور ٹریننگ د دې چیک اپس هم رینډم پکار دی چې دای څنګه فیلډ کې څنګه آپریټ کوي ځکه چې د دې دوه کار دی یو خو به دا پولیو ډراپس ماشومانو له ورکوي بل دا به پیرنټس ته تسلی هم ورکوي چې دې کې دا صدا سے نشته بل تاسو خبره چې څنګه عظمت بھائی خبر وو چې دې کې هغه دا څه ورته وایي چې انوالومنٹ آف علما کرام کنه اینڈ د انټرپرسنل خبره چې کوم دې کړی دی اب زه لګ مخکې بوزم دې کې یو امپورټنټ خبره ده زموږ خپل ډاکټران ځکه چې زه ایم بی بی ایس ډاکټر ایم سپیشلسٹ ایم اون ایم پروفیسر ایم ما ته پته شته چې زمونږ کورس کې چې کوم یو ډاکټرانو ته مونږه سبق خایو هغه د پولیو د دې اهمیت خو دې ته خدا خایو چې دا څنګه سپریډ کیږي خو د غي پریونشن باندې چې اوس پونه پورې کم یو سټرګل شوی دی او د دې څه اهمیت هغه مونږ نه خایو نو زه خو په دې هغه کې د پبلک هیلث اسوسییشن چې کوم دی زمونږ اسوسییشن نو هغه چې کوم دی د یونیسف په تعاون سره او ډبلیو ایچ او په کنسنسس سره مونږ تقریبا یو پنځه شپږ میاشت مخکې چې کوم دی میډیکل سټوډنټس انوالو کړو پرایویټ سیکټر چې کوم دی 75% زمونږ چې خدمات خلک چې التزی مریضان التزی هغه 75% کسان دي د کیپینا چې پرایویټ سیکټر اویل کوي لګیا
هغه پرایویټ سېکټر کې ډاکټران ایجوکیټ کول چې واټ از پولیو هاو اٹ سپریډ واټ از دا امپورټنس اف دیس پولیو ویکسین هم ډیر زیات ضروري دی مونږ دا غیم تقریبا 1000 قریب چې کم یو دی دا پرایویټ سېکټر کسان مونږ دې باندې ټرین کړیو دا پولیو حواله زره دا غیم ډیر مس کنسپشن لکه ګوري کنه چې دې کې ډاکټران ہوتا پرایویټ سېکټر ډاکټران ہوتا جنرل ډاکټران ہوتا دې کې آگاهي ډیر زیات امپورټنس ٹھیک شو جی دارا تو وی چې دا پولیو پاکستان نا اخری سوال دی دا ستاسو مطلب دی چې تاسو پروفیسر یی تاسو دې شوبې سره ډیر وخت شو تاسو یو ریلیشن دی دا کله پورې به ختم شي پاکستان نا دا جی دا کو ڈیپینڈ کوي چې کله دا غي دا کمپین چې کم یو دو یو اغه سټانډرډ پورې او رسی چې زمونږ دا اوس دا 2021 کې مونږ ګورو چې دا یو کیس رپورٹ شوی دی او دا چې د بس دغه دوا دی چې دا د کیس نه سیوا نشي زمونږ خو دغه دوا ده نو چې اند اف 2021 کدا بالکل بل کیس را نشي نو آی ایم هوپینګ چې 2022 کې به کخیری دا نوې سټراټیجی چې دی جوړ کړی دی چې دا غي په حواله سره پولی ورکر ته آسانیاں نه رپورٹنګ کې مارکینګ کې ریکارډینګ دا ټول شیزونه دی پکې دی نوې سټراټیجی کې شامل کړی دی نو لکه نورم آسان کو کمپین او نورم افیکټیو کو نو زه دا وایم چې دا افیکټیونس کا پریویل کیږي 2022 کې نو هغه نه پس بیا درې کال نور لګی چې دا کمپینز به جاری ټل اٹ از ډیکلیئر پولیو فری پاکستان ډیره مهرباني پروفیسر ډاکټر سایما عابد صاحب عظمت ګل صاحب دوړو مهمانو ډیره مهرباني تاسو دې امپورټنت پروګرام کې خپل چکم ایکسپرت اپینین هغه موږ سره شیر کو پروګرام دلته ختمو جی اجازه غواړو الله پمان